اچھا نو اوس وایو واول خو مونږ ویلو سوري الفابet خو مونږ ویل چې الفابet سره ویل شي او د هغې ډیفینیشن او اوريجن اوس چې کوم دی دا الفابet موږ سره په 3 groups کې ډیوایډ کیږي صحیح ده It is divided into 3 groups. 3 groups can divide key. Awalanay vowels di, when consonants di, and then the third is semi-vowels. So issue. Usda yo inshallah explain ko. Awalanay vowels. Vowels sala lene shi. Gora mun sari da pinta da vowels di yaad sa rahi. A, E, I, O, U. Da jo mun sari si shedi vowels di. Or definition si shedi. The soundful letters are called vowels. Sound فزتا ویل شي پر आवाज پیدا کوونکی حروف هغه د څه ویل شي vowels ویل شي اسانه خبره ده आवाज پیدا کوونکی حروف د څه ویل شي vowels ویل شي اوس بل دا خبره ده vowel باندې کې یو دا مشهور ده when we produce vowels چې کله موږ vowels produce کو وایو نو دا څنګه produce کیږي we do not use our lips چې کوم دی we do not touch our lips and teeth او نه پکې غاښونه ټچ کوو لکه څنګه ګورې A E I O U نه پکې شونډې ټچ کېږي نه پکې غاښونه ټچ کېږي دا دې خاصیت دی اچھا ګورې ښه اوس په دې خبره ده لږ دا ماده خلاص کړم چې دا څنګه مطلب پر आवाज دی आवाज پیدا کوونکی دی ګورې cheers نه ویلی شي کورسۍ نه ویلی شي ټیک ده نو دې کې ما تاسو ته وګورئ A E I O U څو دانې vowels دي پکې یو پکې A دی یو پکې آی دی اوس د आवाज پیدا کی دا مې تل لیکل ځه دا واو استعمال لري اوس د आवाज پیدا کی اوس आवाज نه پیدا کی سی ایچ آر څه وایي هیڅ आवाज نه پیدا کی صحیح شو کنه په دې خاطر ا واو زموږ د شي आवाज پیدا کوونکی دی ګورئ په دې کې کوم واو لري کې ای دی ای مې تل لري اوس د आवाज پیدا کی په دې وجه نه د شي د مسری soundful letters دي دې کې ا دی ا تل لري کا आवाज نه پیدا کوي دې کې ګورئ ا دی دا دې اوس आवाज پیدا کی आवाज نه پیدا کی صحیح شو کنه د دې خاطر دا د کریکټریسټیک دی چې دا موږ سره څه کوي आवाज پیدا کوي او دا څه لفظ نشته چې کماله پیدا کی په انګلیش کې چې باندې کې واولز نه وي یا په خامخا واولز وي او که واولز نه وي نو سیمي واولز په کې ضرور وي پوه شئ اوس وایو consonants ګورئ ښه موږ سره consonants څو دانې دي واولز پنځه دانې دي سیمي واولز دوه دانې دي ډبلیو واي د دې نه باقي چې څومره پاتې کېږي الفابیټس موږ سره څومره دي حروف ته چې شپږ دانې دي کنه A B C هرومه نو چې دا پنځه دي وباسي او دا دوه دي وباسي نو څو دانې پاتې شو 19 نو کانسوننټ ما سره څو دي 19 دانې دي دا اوس وګورئ B C D F G H J K L M N O او پکې نشته څنګه چې او بدلا P Q R S T U V X Z W Y دلته راځي صحیح شو W Y دې کله نه راځي نو اوس دې خاصیت څه شي چې دا زده شو دا آسان دی The soundless letters soundless ته ویل شي بے आवाज نه پیدا کوي حروف ته څه ویل شي consonant ویل شي ګورئ ښه C D F G څه مطلب دا आवाज پیدا کوي نه که څومره هم یو څه ولیکم دا आवाज نه پیدا کوي L M N P Q R دې څه مطلب دی دا خو نه ویل کېږي نه بس دا شاید یو ټکی به ویل کېږي او نه مینینګ جوړوي نو دا چې دا موسری soundless letters دي आवाज نه پیدا کوي کدی کې د چرته سنا دغه واچو ما ګورئ خدا اف جی دی کنه دې کې زه اوس واچو مې اف آی جی فیګر انزر ته ویل شي انزر بوټو ته دا ګوره یو واول ټکی مې پکې واچو आवाज یې پیدا کو پوه شئ کنه ښه اوس راځو سیمي واولز وایو سیمي واولز کې موږ سره کوم دي دوه دانې دي ډبلیو وای دی دې کې 19 دي دې کې 15 دانې دي دې وونه علاوه چې باقي څومره پاتې کېږي هغه کانسوننټس دي semi-vowels ګورئ The substitute of vowels are called semi-vowels. Substitute څه ته ویل شي مطلب دا دی substitute مطلب دا دی چې د vowels په ځای چې کوم لفظ استعمالیږي هغې ته به څه ویلی شي semi-vowels. Substitute mean vowels کی بجائے استعمال ہونے والے حروف هغې ته به څه ویلی شي هغې ته به substitute ویلی شي او هغه موږ سره semi-vowels دي. The substitute of vowels are called semi-vowels. د واول په ځای چې کوم حروف استعمالېږي هغې ته به څه ویلی شي سیمي واول اوس ګورئ ښه په کوم ځای کې چې واول نه وي استعمال شوی او تاسو ویې وایئ دلته خو واول نشته او بیا هم اواز پیدا کېږي واورئ when vowels are not used کوم ځای کې چې واول نه استعمالېږي their semi vowels are considered
هغه ځای کې به بیا سیمي واول ته موږ څه وایو واول وایو ښه د ډبلیو وایو ته بیا موږ څه وایو هغې ته بیا موږ واولز وایو ځکه چې هلته واول خپله نشته دی او سیمي واول د هغې کار ادا کوي اواز پیدا کوي ګورئ خلک څنګه اواز پیدا کوي دلته ګورئ فلای نه پکې ایچ ته نه پکې ایچ ته نه پکې آی نه پکې او او نه یو او بیا هم چې کوم دی څه شی کېږي اواز پروډیوس کېږي د څه د وجې نه د دې وای د وجې نه وګورئ د دې سیمي واول د وجې نه کرای بیا پکې وای ده سکای بیا پکې وای ده شای بیا پکې وای ده فرای بیا پکې وای ده فرای مطلب الوتل اڑنا کرای مطلب جړل سکای مطلب اسمان شای مطلب شرمېدل ان فرای مطلب سرکول په تیلو کې صحیح شو دا معناګانې دي اوس وګوره وای وای وګورئ دې کې ډبلیو وای دواړه راغلي دي نو دا موږ سره څه شی دي دا سیمي واولز دي دا زده کوئ صحیح ده دې لپاره دا کافي دی او ما لپاره دعا وکړئ بیخي چې کوم دی حالت مې خراب دی والسلام